ورا ملګری کتاب د پوهې سرچینه او د افکارو د بدلون وسیله ده. په ژوند کې هر راز بدلون په افکارو کې له بدلون څخه پیلېږي. ته مهربانه څښتن په سپېڅلي نامه د سپوږمۍ راډیو خدرمنه اوریدونکو او د غوره ملګري د خپرونې مینهوالو زما سلامونه او مینه ومنئ. ستاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله خوښ یم چې یو ځل بیا په نننۍ خپرونه کې له یو نوي کتاب سره مو خدمت ته حاضر شویم. خدرمنه اوریدونکو، د دې کتاب نوم دی مثبت فکر. لیکوال یې ډاکټر نارمن وینسټن پی ایل دی. ژباړه یې ثناءالله مومن کړې ده. دغه کتاب په څلور څلوېښتو ژبو تر 40 میلیونه ټوکه زیات پلورل شوی دی. دا کتاب ستاسو لپاره څه کولی شي؟ دا کتاب په دې موخه لیکل سوی تر څو د هغو تخنیکونو وړاندیز وکړي او هغه بیلګې وښیي چې ښایي تاسو اړ نه یاست له کوم څه نه ماته وخورئ، چې کولی شئ دماغي سکون ولرئ، ښه روغتیا ولرئ او هیڅکله د انرژۍ د جریان له درېدو سره مخ نه شئ. په لنډو کې دا چې ستاسو ژوند له خوښۍ او رضایت نه ډک ګرځېدای شي. زه د دې په اړه هیڅ شک نه لرم، ځکه داسې بې شمېره کسان مې لیدلي چې د ساده پروسو دا سیستم یې زده کړی او عملي کړی او په ژوند کې ښه والی راغلی وي. دغه پروسې چې ښایي بې ثمره معلومې شي، د حقیقي انسان تجربو په رښتینو پیښو ولاړ دي. په ټوله کې ډیر زیات خلک د ژوندانه له ستونزو څخه ماته خوري، فکر کوي چې دا ډیرې سختې ورځې وي، خپه وي، شکایت کوي. ممکن په ژوند کې داسې سختې ورځې وي، مګر همدا راز یو داسې ذات او میتودونه هم شته چې په مرسته یې دا شیبې کابو کولی شو. پر ځان په زړه سوځولو خلک ځانونو ته اجازه ورکوي چې د انساني موجودیت له ستونزو، پریشانۍ او سختیو نه ماتې وخوري. دې ته هیڅ اړتیا نه وي. په دې ویلو سره زه د نړۍ په غمیزو سترګې نه پټوم، مګر اجازه هم نه ورکوم چې پر ما حکومت وکړي. که خنډونو ته په خپله فکري نمونه کې د حاکمانو په سترګو وګورئ، نو د دې جرات ورکوئ چې پر دماغ مو حکومت وکړي. د دې په زده کولو چې دوی څنګه له خپل دماغ څخه وباسئ، د لاس لاندې په سترګه ورته وګورئ او د خپلو افکارو له لارې روحي ځواک حاصل کړئ. تاسو په خپلو هغو خنډونو بریالي کېدای شئ چې ښایي په عادي حالاتو کې ماته درکوي. د هغو میتودونو په کارولو چې زه یې په دغه کتاب کې په ګوته کوم، خنډونه ستاسو خوښیو ته صدمه نه سي رسولی. تاسو یوازې هغه وخت ماته خورئ چې کله یې اراده ولرئ. دا کتاب تاسو ته ښیي چې څنګه اراده ولرئ تر څو ماتې خوړونکي ونه اوسئ. د دغه کتاب هدف نیغ او ساده دی. ځان له ادبي لحاظه غوره نه ښیي او نه هم هڅه کوي زما غیر عادي پوهه څرګنده کړي. دا یوازې په ځان کې د سمون راوستو ساده او ګټور کتاب دی. د دغه کتاب لیکلو یوازینۍ موخه همدا ده چې له لوستونکو او اورېدونکو سره مرسته وکړي تر څو ښه، خوښ او ارزښتمن ژوند ولري. زه پوره باور لرم چې که هغه ارونه عملی کړل سي چې په دغه کتاب کې یادونه شوې ده، نو ژوند به بریالی وي. زما موخه دا وه تر څو دا ارونه مې وړاندې په دغه کتاب کې په منطقي ساده او داسې ډول ترتیب کړي وای چې هر چا ته د پوهېدلو وړ وای. نو دا چې په دې سره به هغه لوستونکي چې اړتیا احساسوي ښایي داسې ګټور میتود زده کړي چې په وسیله به یې وکولی شي چې د خدای په مرستې سره خپل ژوند له خپلې خوښې سره سم جوړ کړي. که تاسو دا کتاب په بشپړ ډول ولولئ یا واورئ، مفهوم یې دار کړئ او هغه ارونه او فرمولې په درست ډول عملي کړئ چې وړاندې پکې ځای لري، نو په ځان کې به ژور سمون راولئ. په دغه کتاب کې د شاملو تخنیکونو په کارولو کولی شئ خپل اوسني حالات ته بدلون ورکړئ، پر دوی به کنټرول پیدا کړئ نسبت دې ته چې دوی پر تاسو کنټرول ولري. له نورو خلکو سره به مو په اړیکو کې سمون راشي، مشهوره، درون او یو داسې شخصیت به وګرځئ چې نور به مو خوښوي. د دغه ارونو په زده کولو به ډیر ښه احساس کوئ. ممکن د تیرو وختونو په پرتله مو په روغتیا کې هم سمون راشي. په ژوندانه کې به خوښي احساس کړئ. تاسو به ډیر اغیزمن شخصیت جوړ شئ او ډیر شهرت به پیدا کړئ. څنګه کولی شم ځان په دې ډاډه کړم چې د دغه ارونو عملي کول به داسې پایلې ولري؟ ځواب یې دا دی چې ډیر کلونه کېږي موږ د نیویارک ښار په ماربل ګولګیټ عبادت ځای کې د تخلیقي ژوند کولو هغه سیستم چې پر روحي تخنیکونو ولاړ دی تدریسوو.
دغه سیستم د زورګونو خلکو په ژوندانه کې بدلون راوستی. د دغه کتاب خبرې، نظریې او بېګټې نه دي، ځکه چې دغه ارونو د ډېرې مودې راهیسې داسې مو سره کار کړی چې اوس یې د یو پاخه سند او ثابت حقیقت په څیر پیژندل کیږي. هغه سیستم چې په دغه کتاب کې په ګوته شوی دی د کامیابه ژوندانه بشپړ او په زړه پورې میتود دی. ما په خپلو لیکنو کې چې یو شمیر کتابونه هم پکې شاملېږي، په ورځپاڼو په هغه ملي راډیویي پروګرامونو کې چې څه د پاسه له اوولسو کلونو راهیسې نشرېږي زموږ په خپله مجله کې، او د بېلابېلو ښارونو په بېلابېلو لیکچرونو کې د لاسته راوړنې، روغتیا او خوښۍ دې ته ورته علمي او سربېره پر دې ساده ارونو ښوونه کړې ده. په سلګونه کسانو لوستې، غوږ یې ورته نیولی او عملي کړي دي، او تل یې دې ته ورته پایلو ته رسېدلي دي. نوی ژوند، نوی ځواک، زیات مؤثریت، زیاته خوښي، دا چې د زیاتو خلکو غوښتنه وه. تر څو دا ارونه دې د کتاب په بڼه ولیکل شي، غوره ده چې ولوستل سي او عملي کړل شي. نو خپل دا نوی کتاب د مثبت فکر تر نامه لاندې خپروم. دا ځکه ارونه چې په دغه کتاب کې ځای لري ما نه دي جوړ کړي، بلکې د هغه ستر ذات لخوا موږ ته راښودل شوي دي چې تل تر تله به ژوندی وي. دا کتاب د عملي دین ښوونه کوي، د کامیابه ژوند تیرولو د ګټور او مؤثره تخنیکونو ساده او علمي سیستم دی. اوریدونکو، راځو د کتاب په لومړي څپرکي پیل کوو. پر ځان باور ولرئ. پر ځان باور ولرئ، په خپلو وړتیاو ډاډه اوسئ. پر خپلو وړتیاو له باور لرلو پرته به په ژوند کې خوښ او بریالي ونه اوسئ، مګر پر ځان په باور لرلو بریا ته رسېدلی شئ. د ځان کم ګڼلو او بې وسۍ حس بریا ته د رسېدو په لاره کې خنډ ګرځي، مګر پر ځان باور تاسو ځان پیژندنې او بریالیو لاسته راوړنو ته سوق کوي. له دغې ذهني وضعیت سره سم به دا کتاب ستاسو سره په دې کې مرسته وکړي چې پر ځان باور حاصل کړئ او خپلې وړتیاوې رابرسېره کړئ. د هغو خواشینو خلکو په شمیر خپرېدل ډارونکي وي چې په هغه رنګ سره چې په عام ډول د ځان کم ګڼلو په باور سره پیژندل کیږي، وروسته پاتې سوي او خوار ګرځېدلي وي. مګر تاسو اړ نه یاست له دغې ستونزې وکړېږئ. تاسو کولی شئ په ځانګړو لارو تعقیبولو په دې بریالي شئ. کولی شئ په خپل ځان کې تخلیقي باور تروشت ورکړئ، داسې باور ته چې مناسب وي. د یو ښار په سالون کې د سوداګرانو کنوانسیون ته تر خبرو کولو وروسته پر سټیج ولاړوم او له خلکو سره مې روغبړ کاوه. یو کس ماته راغی او په یو عجیبه له شدت څخه په ډکه رویه کې زما څخه پوښتنه وکړه. ډیر د مایوسۍ په حالت کې قرار لرم، د دې په اړه ونه ستاسو سره خبرې کولی شم؟ ما ورڅخه وغوښتل چې تر هغو عملته پاتې شوی وای چې تر څو نور خلک تلای. وروسته بیا موږ د پردې شاته ولاړو او هلته کېناستو. ده وویل، زه دغه ښار ته ځکه راغلی یم چې د خپل ژوندانه تر ټولو مهمې ستونزې ته حل لاره پیدا کړم. که بریالی شوم نو داسې وګڼه چې هر څه زما شول، که ناکامه شوم بس نو ولاړم. کله چې یوه شیبه آرام وکړ نو ورته ومې ویل چې هیڅ هم دومره وروستي نه ول. که دای بریالی شوی وای نو هر څه سم ول، که پاتې راغلی وای ښه نو سبا بله ورځ هم وه. زه پر ځان هیڅ باور نه لرم، په خواشینۍ سره یې راته وویل. زه هیڅ باور نه لرم، زه د دې پر حاصلولو هیڅ باوري نه یم چې رښتیا شي. ویر یې وکړ، د غرقېدو په حال کې یم. اوس څلوېښت کلن یم، ولې په خپل ټول ژوند کې د ځان کم ګڼلو په احساساتو بې باورۍ پر ځان په شک کولو سره کړېدلی یم؟ نن شپه مې ستاسو هغو خبرو ته چې د مثبت فکر په اړوند مو وکړلې غوږ وم. اوس غواړم ستاسو څخه د دې پوښتنه وکړم چې څنګه کولی شم پر ځان باور حاصل کړم. دوی لارې شته چې باید سر ته یې ورسوئ. ما ورته وویل، لومړی دا چې د دې موندل اړینه ده چې تاسو ولې د وړتیا د نه لرلو احساس کوئ. دا تحلیل ته اړتیا لري او وخت نیسي. موږ باید د خپل احساساتي ژوندانه رنځونه داسې پیدا کړو لکه طبیب چې هڅه کوي فزیکي ستونزه پیدا کړي. دا کار ژر نشي کېدای، یقینا زموږ د نن شپې په لنډې کتنې سره نشي کېدای، او ممکن د ابدي حل لپاره علاج ته اړتیا ولري. مګر اوس له دغې ستونزې څخه د خلاصون په موخه زه تاسو ته یوه فارموله درکوم چې په کارولو سره به یې ښه پایله ورکړي. نن شپه چې کله په کوڅه کې ځې، د هغه کلماتو د تکرارولو وړاندیز درته کوم چې زه تاسو ته درکوم. بستر ته تر تللو وړاندې څو ځله تکرار کړئ. چې کله سبا سهار راویښ شوئ، وړاندې تر دې چې راپورته شئ درې ځله تکرار کړئ.
کله چې کومې مهمې لیدنې ته ځئ په لاره کې درې ځلې تکرار کړئ، پر دې پوره باور ولرئ. له دې ستونزې څخه د خلاصون کافي وړتیا به پیدا کړئ. وروسته که تاسو هیله لرئ نو کولی شو ستاسو د بنسټیزې ستونزې تحلیل ته ولاړ شو. هغه فارموله چې زه یې تاسو ته درکوم ښایي په وروستي سمون کې لوی فکټور واوسي. دا هغه بیانه ده چې ما ده ته ورکړه، زه په زور د خدای هر څه کولی شم. دا یې له دغې جملې سره ناشنا و، پر کاغذ مې ورته ولیکل او درې ځلې په لوړ آواز ولوست. اوس نسخه تعقیب کړئ، زه ډاډه یم چې هر څه به سم شي. دوی ولاړ سول. څو شیبې همداسې ولاړ و، وروسته یې په عجیبو احساساتو سره وویل: سمه ده ډاکټر صاحب، سمه ده. اوږې یې سیده کړل او په شپه کې بهر ولاړ. دا یې خواشینی ښکارېده. سره له دې چې څنګه ولاړ شو داسې ښکارېده لکه باور چې په دماغ کې په فعالیت پیل کړی و. تر هغه وروسته یې وویل چې دغه ساده فرمولې د ده لپاره ډېره ښه پایله ورکړې وه او زیاته یې کړه چې ډېره جالبه ده چې داسې څو کلمات دي د چا لپاره دومره ډېر څه وکړي. وروسته دغه کس د خپل ځان د کم ګڼلو د وضعیت لاملونه مطالعه کړل. دا لاملونه د علمي مشورې او باور لرلو په ذریعه له منځه ولاړل. دا یې د باور په حاصلولو ډېر ښه پوهېده. د ځانګړو لارښوونو د تعقیبولو وړاندیز ورته شوی و. دغه لارښوونې په همدغه څپرکي کې وروسته ذکر شوي دي. په تدریجي ډول د یو قوي، ثابت او پر دلایلو ولاړ باور حاصل کړ. دا یې تل د هغې لارې په تعقیبولو حیرانتیا ښیي چې په وسیله یې اوس شیان د دې په پرتله چې له ده څخه لرې ولاړ شي د ده پر لور رادرومي. د ده شخصیت پر مثبت نه، دا چې پر منفي کرکټر وړاندې ولاړ، نو دا چې دی به نور بریا نه دفع کوي بلکې د دې خلاف ځان ته به یې راکشوي. دی اوس پر خپلو وړتیاوو اصیل باور لري. د ځان کم ګڼلو احساسات مختلف سببونه لري او ډېرې بیا له ماشومتوب څخه راپورته کیږي. د یوې فابریکې رئیس زما سره د هغه ځوان په هکله مشوره وکړه چې ده غوښتل په خپله فابریکه کې لوړه دنده ورکړې وای. ده راته وویل: مګر پر د محرومو معلوماتو د ساتلو باور نشي کېدی او زه په دې خواشینه یم، که نه نو ما به دی خپل اداري مرستیال جوړ کړی وای. په دې کې نور ټول اړین استعدادونه شته، مګر ډېرې خبرې کوي او بې معنا د شخصي او مهمو شخصیتونو موضوعات رابرسیره کوي. د دغه ځوان د حالت په څېړلو زه دې پایلې ته ورسېدم چې د ده د ډېرو خبرو کولو علت د ځان کم ګڼلو احساس و. دا ځوان له داسې همکارانو سره یو ځای شوی و چې د ده په پرتله له لوړې طبقې څخه ول، ټول له فاکولتي څخه فارغ شوي ول او په کومه ډله پورې یې تړاو نه درلود. مګر دا هلک په غربت کې رالوی شوی و، لوړې زده کړې کړې نه وې او له کومې ډلې سره یې اړیکه نه درلوده، ځکه نو ده د خپلو همکارانو په وړاندې په زده کړو او ټولنیزه سابقه کې ځان کم احساساوه. د دې لپاره چې ځان یې د خپلو همکارانو سیال او ارزښتمن بللی وای، نو د ده نیمه شعوري دماغ چې تل یې د ده لپاره د معاش ښه میکانیزم چمتو کړی وي، دا یې د خپل ځان په اړه د نظر د لوړولو په وسایلو مجهز کړ. رئیس خپل دغه کارمن ته په کنفرانسونو کې ګډون ورکړ. هلته ده له نامتو کسانو سره ولیدل او له مهمو شخصي خبرو سره آشنایی پیدا کړه. خپل ځینې شخصي معلومات یې ځکه له ده سره شریک کړل تر څو همکارانو یې ده ته په درنه سترګه کتلي وای. په دې سره ده خپل ځان ته په لوړه سترګه وکتل او نورو خلکو یې هم درناوی کول پیل کړل. چې کله کار فرما د دغه ځوان د شخصیت له ځانګړنو څخه خبر شو چې یو پوه شخصیت و، نو په سوداګرۍ کې هغه فرصتونه ورته په ګوته کړل چې دی خپلو وړتیاوې ورته رسولی شوی. همداراز ده ته دا هم وویل شول چې د ځان کم ګڼلو احساسات په محرمو موضوعاتو کې څنګه دي د بې اعتبارۍ سبب ګرځېدلي ول. د خپلو وړتیاو په پیژندلو، د باور او دعا د تخنیکونو په رښتینی کارولو دی د خپلې فابریکې لپاره مهم کس وګرځېده. د ده شخصي وړتیاو ځان ښکاره کړ. ښایي زه هغه وضعیت انځور کړی شم چې زیاتره هلکان پکې په کومې شخصي اړیکې سره د ځان کم ګڼلو باور خپلوي. کله چې زه کشر وم نو ډېر ډنګر وم، زه قوي وم، د ځغاستې په ټیم کې وم، روغ او د میخ په څیر کلک وم، مګر ډنګر وم. دې به کړولم ځکه چې ما نه غوښتل ډنګر واوسم، ما غوښتل چاغ واوسم. ما ته په نري ویل کېدل. زما دا نه خوښېده چې په نري راته وویل سوي وایي. ما غوښتل چې خلکو ته په چاغ بللی وای. دا زما ارمان و چې قوي، ټینګ او چاغ واوسم. د چاغېدو لپاره مې هر څه وکړل. د کوډ ماهي، د عیني غوړي مې وڅښل، د ډېری زیات شمیر تولیدات مې وکارول، له هګۍ او مغزیاني سره مې په زرګونه خواږه وخوړل، مګر اغېز یې هېڅ و. زه همداسې ډنګر پاتې شوم. د شپې به ویښ پروت وم، د دې په اړه به مې فکر کاوه او زورولم به یې.
مانیک دی تر دیرش کلنی پوری دی چاگی دولو پارا هرچ وکرل. نابابر او پرسی دلم، بیا لڑی را چاگخ چخ ناراز وم او بلاخیر بیا هم لهم آغا سیستون زی چخ کردی دلم. آدی حالات دی را گرزی دولو پارا بمی باید سلویخ پاوند وزن کم کردی وی. بلا خبر دا و چیزی دا ایساوی ملازوی وم او تل با دیدغ حقیقت یادوان را تکیده. هرچا هرچ کولیش وی، مگر چی کلا با ما کم کار وکر، نو خالکو برا تا ویل چی آه تا دی ملازویه. نور نو مانا گوختل چی دا ملازوی او سی دلی وی. زکه چی دا ملایانو زامن دا سی فرسوی ول چی باید کلی او کمزوری وی. ما گوختل چی خالکو دا قوی ملگری پتیر پیجند دلی وی. خای دا دی ایلات وی چی ولی دا ملایانو زامن دا کچین استونزی لامال دیر مشهور کیگی. دوی دی هیغ چپ وراندی یاگی بنا اختیارا وی چی باید همیشه دی عبادت زای بینر یو زای او بل زای تا انتقال کری. ما جمنه کری و چی یو کار بکوم او حقا دا چی هیچ کل بل زان ملان جوڑا وم. همدار از زلی وی دا سی کورانی چخوام چی هر غڑی پا عملی دول دیا مخلکو خدمتگار او دی وینا زای خبری کون کی و او ما هم غختل تر چول زانامی همداس یو کاس جوڑ کری وی. دوی بزلی خالکو پا مخ که دار اولم تر چو خبری میکردی وی. دغ کار ما تا دی مرگ بیر را پیدا کرد. زیل وهمونو ډک کړم. دا دی چو کالا کیگی او چی کلا وینا زای تزم در دی اوس هم احساسوم. زه باید ټولې پیژندل شوې لارې چارې په کار واچوم تر څو پر هغه وړتیا باوري شم چې خدای ما ته راکړي دي. ما د دغې ستونزې حل د باور په هغه ساده تخنیکونو سره پیدا کړ چې په الهي کتاب کې راغلي ول. دا غارونه علمي او صحتمند دي او کولی شي هر هغه شخصیت ورغوي چې د ځان کم ګڼلو له احساساتو څخه ځورېږي. د دې کارول کړېدونکي کس ته دې وړتیا ورکوي تر څو هغه غذات پیدا ولري کړي چې د بېوسۍ په احساس سره آباد شوي وي. دې ته ورته ځینې د ځان کم ګڼلو د احساس هغه سرچینې وي چې زموږ په شخصیتونو کې د استعداد حدود ټاکي. دا هغه ډول احساساتي تیری وي چې پر موږ په ماشومتوب کې شوی وي، د ځانګړو شرایطو پایلې وي او یا داسې څه وي چې موږ خپله له ځانه سره کړي وي. دغه رنځ له پیکه ماضي څخه زموږ د شخصیت په تتو برخو کې راپورته کیږي. ممکن تاسو یو داسې مشر ورور درلود چې ډیر به ځیراک و. ده په ښوونځي کې تل لومړی مقام ترلاسه کاوه. تاسو به په وروسته درجو کې واست، نو تاسو په دې باور درلود چې په ژوندانه کې به هیڅکله هم د ده په څیر بریالي ونه اوسئ. د لومړی مقام ترلاسه کاوه او تاسو وروسته تاسو ته د داسې باور لرلو فکر کاوه چې ګویا په ټول ژوندانه کې به وروستی مقام ترلاسه کوئ. له دې څخه معلومیږي چې تاسو هیڅکله هم هغه کسان پیژندلي نه دي چې په ښوونځي کې به د لوړ مقام په ګټلو کې پاتې راتلل، مګر له ښوونځي څخه بهر مشهوره کسان دي. یوازې علت یې دا دی چې په ښوونځي کې لومړی مقام ترلاسه کول په امریکا کې له چا څخه مشهوره څیره نه جوړوي، ځکه چې ممکن د ډیپلوم اخیستلو په وخت کې د ده لومړی مقام ودرېږي او هغه ملګری چې په ښوونځي کې وروستی مقام ترلاسه کوي وړاندې ولاړ شي او په حقیقي ژوندانه کې لومړی مقام ترلاسه کړي. د ځان کم ګڼلو د باور د کمولو تر ټولو لوی راز چې پر ځان د ژور او باطني شک لرلو لپاره بله اصطلاح ده، دا دی چې خپل دماغ په زیات باور سره ډاک کړئ. پر خدای مو باور زیات کړئ. دای به تاسو ته پر خپل ځان قوي ژور حقیقي باور در په برخه کړي. قوي اعتماد په دعا سره حاصلېدای شي. په ډیرې دعا سره د الهي کتاب په تلاوتولو او په ذهني ډول د دې په جذبولو سره او د دغه کتاب د هغه تخنیکونو په عملي کولو سره چې د باور اړوند وي. په بل څپرکي کې په ځانګړي ډول د دعاو فارمونه ذکر شوي دي، مګر په دې ځای کې غواړم دا روښانه کړم چې د ځان کم ګڼلو لپاره اړینه دعا چې د باور څرنګوالی جوړوي له ځانګړي طبیعت څخه وي. سرسري ظاهري او سطحي دعاوې کافي مؤثریت نه لري. یوه ښځه چې په تگزاس کې زما د ملګرو د کور اشپزه وه وپوښتل شوه چې څنګه په بشپړ ډول په خپلو ستونزو لاسبری کېده. دې ځواب ورکړ چې عادي ستونزې په عادي دعاو سره حلېدې، مګر کله چې لویه ستونزه رامنځته کیږي نو باید لویه دعا وشي. زما له زیاتو هڅاندو ملګرو څخه یو هم هارلو انرود و چې د نیویارک په سیریکوز کې یې اوسېده. دای په هغه ټولو کسانو کې چې ما پیژندل غوره سوداګر او لایق روحي ماهر و. د ویل چې په ډیر دعا سره ستونزې لوی نه ښکاري. د دې لپاره چې ډاډه واوسئ د به ویل نو لوی دعا وې زده کړئ. د خدای ورکړه به ستاسو د دعا په اندازه وي. نو څومره چې مو ستونزه لویه وي هغومره باید دعا هم لویه وي.
د خپل شکونو وهمونو او ځان کم ګڼلو د احساساتو په اړه لوی دعا وکړئ. لوی دعا وي دي چې زیاتې ستونزې لري کوي او تاسو ته قوي او مهم باور دربخي. کوم مشهور روحي مشاور ته مراجعه وکړئ ترڅو د باور حاصلول در وښيي. د باور د حاصلولو او کارولو استعداد د خپلو قوتونو د ازادولو وړتیاوي مهارتونه دي. د نورو مهارتونو په څیر د بشپړو حاصلولو په موخه باید مطالعه او عملي کړل سي. د دغه څپرکي په پای کې د ځان کم ګڼلو پر احساس د بریالي کېدو او باور ته د رشد ورکولو لپاره لس تجویزونه لیکل شوي دي. دغه قاعدې په ټینګ عملي کړئ. تاسو سره به د ځان کم ګڼلو د احساساتو په کمولو که څه هم ټینګ ځای پر ځای سوي وي او پر ځان د باور په حاصلولو کې مرسته وکړي. مګر په دې ځای کې غواړم دا روښانه کړم چې پر ځان د باور احساساتو په خپلولو کې د اعتماد تجویزونکو مفکورو عملي کول ستاسو د دماغ لپاره ډیر مؤثره وي. که ستاسو دماغ له بې باورۍ او بې کفایتۍ څخه ځورېږي نو علت یې دا حقیقت وي چې دې ته ورته نظرونو له ډېرې مودې راهیسې ستاسو پر دماغ حکومت کړی وي. دماغ ته باید یوه بله مثبته بېلګه ورداخله کړل شي او دا په تکراري تجویز یا د اعتماد په اړوند نظرونو سره حاصلېدای شي. که غواړئ دماغ مو له سره ورغوي او د ځواک جوړونې نبات ورڅخه جوړ کړئ نو د ورځني ژوندانه په مصروف فعالیتونو کې د فکر تنظیمول ډیر اړین دي. دا امکان لري حتی ستاسو د ورځني کار په منځ کې چې شعور ته مو باوري افکار ورداخل کړئ اجازه راکړئ. د داسې کس په اړه درته ووایم چې د بېساري میتود په کارولو یې همداسې کړي. اوریدونکو د نن دا خبرونه مو تر همدې ځای وه. تر یوې بلې چې بیا به مو خدمت ته حاضرېږم اجازه اخلم. پاک څښتن مو مل. د خدای پامان.